السلام علیکم ګرانو دوستانو، نن به زه تاسو ته د کرکټ په هکله باندې یو څو تازه او ډېر مهم خبرونه درکړم چې خاص کر زه به تاسو ته ووایم چې دغه نړیوال جام کپ نه مخکې افغانستان که خیر انګلینډ سره یوه لوبه هم ترسره کوي او همدغسې یوه بله لوبه هم د افغانستان که خیر ترسره کیدونکې ده، هغه به هم زه تاسو ته ووایم. بل به زه تاسو ته د افغانستان رشید خان او محمد نبي په هکله باندې یو ډېر غټ خبر درکړم او د قیس احمد مینوالو ته به هم زه یو ډېر د خوشحالۍ خبر ورکړم. نو ویډیو تر آخره پورې وګورئ، په هر څه به تاسو پوه سئ. نو راځم اول زه تاسو ته دغه قیس احمد په هکله باندې یو ډېر زبردست او د خوشحالۍ خبر درکوم چې قیس احمد نن په بیګ بیش لیګ کې یو ځل بیا زبردسته بولنګ نندارې ته وړاندې کړې ده. دغه لوبه که موږ وګورو سهار ټایم کې ترسره شوله او دغه لوبه کې د افغانستان قیس احمد 4 اوورو کې صرف 26 رنزه ورکړي دي او د مقابل ټیم 2 لوبغاړي موټ کړي دي. دې نه مخکې لوبه که تاسو وګورئ هغه کې هم قیس احمد 3 لوبغاړي اوټ کړي ول او هغې نه مخکې لوبو کې هم قیس ډېر ښه بولنګ ترسره کړی ده. یعنې په دغه بیګ بیش کې که موږ د رشید خان بولنګ وګورو او د محمد نبي یا د ظهیر خان پاکتین بولنګ وګورو، دغه ټول نه قیس احمد ډېر ښه ځلیږي او تقریبا په هر یوه لوبه کې 2 یا 3 لوبغاړي قیس احمد اوټ کړي دي. دغه لوبه خو که موږ وګورو د قیس احمد دوی ټیم بایللې ده، ځکه هغه بل ټیم 181 رنزه ټارګټ ورکړی او د قیس احمد دوی ټیم 113 پورې دغه رنزونه رسولي دي او همدغسې ټول لوبغاړي اوټ سوي دي. 50 رنزو باندې هغه برډ سکاچرز کوم ټیم ده، ډېر مضبوطه ټیم ده، زیاتره لوبې دوی ګټلې دي. نو قیس احمد دوی ټیم نه هم دغه لوبه وګټله. یوه بله لوبه هم نن ترسره سوله، دغه د رشید خان دوی ټیم لوبه ترسره کړله او د رشید خان دوی ټیم یو ځل بیا دغه مهمه لوبه بایللې ده. په دغه لوبه کې هغه بل ټیم 103 رنزه ټارګټ ورکړی و، خو رشید خان نن لوبه کې ښه بولنګ ترسره کړی، یعنې ګزاره حال بولنګ یې ترسره کړی ده. رشید خان په 4 اوورو کې 26 رنزه ورکړی دی او د مقابل ټیم یو لوبغاړی اوټ کړی ده. د دوی دغه نور بالران که وګورئ، ګوره هر یو لوبه کې دغه نور بالران ډېر سخت ټکیږي. نو دې نه دغه معلومیږي چې یو لوبغاړي باندې ته لوبه نسې ګټلی، باید ته غواړې چې تقریبا دغه 11 واړه لوبغاړي پرفارمنس وکړي، ځکه بیا لوبه ګټل کیږي. رشید خان باندې خو دغه نور ټیمونه چې وګورئ تاسو سلو بیټینګ ورته کوي، یعنې رشید خان باندې شاټونه نه وهي او دغه نور بالران ټارګټ کوي. همدغسې وس دغه بل ټیم 103 رنزه ټارګټ چې کله ورکړی او د رشید خان دوی ټیم 144 پورې دغه رنزونه رسولي دي او همدغسې ټول لوبغاړي اوټ سوي دي. په 28 رنزو باندې د رشید خان دوی ټیم دغه لوبه بایللې ده. او همدغسې سبا ته یعنې د دوشنبې په ورځ باندې په بیګ بیش لیګ کې یوه ډېره زبردسته لوبه ترسره کیدونکې ده. دغه لوبه که موږ وګورو د افغانستان محمد نبي میلبرن رینیګیټس په نوم باندې چې کوم ټیم ده، دغوی به که خیر لوبه ترسره کوي او دغه لوبه د دوی لپاره ډېره زیاته مهمه ده. دغه لوبه چې کومه هیواد ده، میلبرن رینیګیټس د میلبرن سټار په نوم باندې چې کوم ټیم ده، همدغه کې قیس احمد هم لوبه ترسره کوي. یعنې د محمد نبي دوی ټیم به که خیر قیس احمد سره سبا ته په کم 1 بجه غرمې ټایم کې لوبه ترسره کوي. د نه علاوه به زه تاسو ته د افغانستان رشید خان په هکله باندې یو ډېر زبردسته خبر درکړم چې ESPN کرک انفو یوه پاڼه ده، ډېره مشهوره پاڼه ده، هغه رشید خان په 11 هغه لوبغاړو کې اچولی ده. یعنې د کال 2021 بهترینه ټیم یې جوړ کړی ده چې په دغه کې د افغانستان رشید خان هم شتون لري. تاسو وګورئ د پاکستان بابر اعظم دور کې محمد رضوان ده، معین علي دور کې ګلین میکسویل دور کې لیوینګسټن دور کې ګلین فیلپ دور کې هراسنګا دور کې هرشل پټیر دور کې رشید خان ده، مستفیض الرحمن ده او شاهین شاه افریدي ده. نو دغه یو ډېر غټ خبر ده، د کال 2021 بهترینه ټیم او بهترینه لوبغاړي په دغه لیست کې تاسو کتلی سئ چې د افغانستان رشید خان هم ورکې شتون لري. او بل به زه تاسو ته د افغانستان محمد نبي په هکله باندې یو خبر درکړم چې محمد نبي د کال 2021 بهترینه سټرایک ریټ لوبغاړی څو، یعنې د محمد نبي سټرایک ریټ تاسو وګورئ 214 ده، محمد رضوان 211 ده، ګرین میکسویل 206 ده، ایرن مورګر 215 ده، اینډری راسل 215 ده، ویرات کوهلی 204 ده. دغه 6 لوبغاړي بهترینه سټرایک ریټ دي. دا هغه لوبغاړي دي چې په 1.5 اوورو کې یعنې 15 اوورو نه وروسته دغه بیټسمینان ډېر خطرناکه ثابته کېدلی شي چې محمد نبي ورکې اول مقام لري. دې نه علاوه به زه تاسو ته د افغانستان ځوان فاسټ بالر نوین الحق په هکله باندې یو خبر درکړم چې نوین الحق په کال 2021 کې یعنی شلوریزو لوبو کې 52 لوبغاړي اوټ کړي دي. په دغه لیست کې نوین الحق 3م مقام لري. اول مقام باندې مستفیض الرحمن دغه د بنگلادیش فاست بالر د 50 لوبغاړي اوټ کړي، وهاب ریاض 50 لوبغاړي اوټ کړي، نوین الحق بیا 52 لوبغاړي اوټ کړي او همدغسې شاهین شاه افریدي 51 او حسن علي بیا 49 لوبغاړي اوټ کړي دي. نو دغه هم د نوین الحق لپاره یو ډېر ښه خبر ده.
بل به زه تاسو ته وایم چې دغه 19 کلن نړیوال جام کپ چې کوم ده چې دغه خو د همدغه میاشتې 14 جنوري باندې شروع کیدونکی ده، خو دغه نه مخکې افغانستان 2 تمریناتي لوبې هم که خیر ترسره کړي. د افغانستان دغه یوه تمریناتي لوبه چې کومه یوه ده دغه یوه انګلند سره ده او هغه بله تمریناتي لوبه بیا دوبۍ سره ده. انګلند سره چې کومه تمریناتي لوبه ترسره کیدونکې ده دغه که خیر 10 جنوري باندې به ترسره کیږي او دغه لوبه خو انګلند سره ده او هغه بله دوبۍ سره چې کومه تمریناتي لوبه ترسره کیدونکې ده هغه بیا 12 جنوري باندې که خیر افغانستان 19 کلن دوبۍ سره یعنی پریکټیس لوبه ترسره کړي. نو دغه دوه لوبې چې کومې دي دا هم ډېر ښه خبر ده ځکه بیا د افغانستان اصلي لوبه چې کومه ده هغه بیا 15 جنوري باندې که خیر زیمبابوې سره ترسره کیدونکې ده او 20 جنوري باندې که خیر پاکستان سره ډېره مهمه او غټه لوبه پر انډر 19 ورلډ کپ کې ترسره کیدونکې ده. نو همدغسې تازه خبرو لپاره تاسو دغه چینل هم در سره سبسکرایب کولی سئ.